ژوند لکه زما کوه هر چا ته خندا کوه دغسې نیت سپین ساته دغسې رڼا کوه او ستا ارمان به سر نه خوري مورې ته دعا کوه پکار ده چې دغه بانډ چې دی دا ماتم نه شي او ستاسو په درون استقبال کې زه راغواړم پېژندلی نوم منیر بنیری صاحب زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس تېوره تېوره تې ټپې وکړي ښار ته بانډېسی را رسېدلی دی هغه چې مې خپل په بل اړوي هغه لیونی را رسېدلی ډېره ښه شاعران ناست دي مشران شاعران دي د دې د مخې شعر ویل ډېر ګران کار دی خو دا چې دلته بره سړی راوخېږي پته یې لګي او ښکته دي چې ورته ګوري نو لکه سړي ته ډېر اسانه ښکاري خو دغه مشرانو په اجازه باندې به څو شعرونه ویم دا د تعصب غینکې لرې کا ذهن نه چینجې د کرکې لرې کا ژوند ګورې په امن کې ښایسته کېږي تورې تماچې ټوپکې لرې کا یکه مقلې ته اوس لویه شوې یې خپې نه دا پانځې کونجکې لرې چې مونځ د مازدیګر وکړم د پورې غره لمن ته رباب منګی به اخلمه سندرو له زمخه او سحر چې به د کوره راوتنه دا به یې ووې بېبې زه د منیر سره ګرګرو له زمخه لیونی زما د زړه د کوره نشي وتی پښتنه پیغله د پیغي سرتوره نشي وتی او ما ویل ګرګورې تورې شوي دي نو مور یې ویل منیره دا اوس لویه شوې نوره نشي وتی آزاد نظم درته وایم چې نری باران ورېده د ژمي یخه شپه وه موبایل وټنګېده ما له هم خوب نه راتلو بس جوراوا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویلې مې جي جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته منیر جانې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخیست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي و چې بې له تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی حال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دی مسلمان دی او ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسه تاله هم خوب نه درځي ماله هم خوب نه راځي تاله هم خوب نه درځي ماله هم خوب نه راځي مونږ جنګ ځپلی خلک مینې ته ښه نښر یو باران دی نیمه شپه ده او دواړه سر په سر یو دا خاموشي ماتوو څو زمزمې کومه ته راته تمبل وخه او زه به ټپې کوم یو درې زاړه شعرونه درته وایم چې زمونږ خو یو دوه ورځې پښتو وي رقیب جانه زمونږ خو یو دوه ورځې پښتو وي رقیب جانه زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي او زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټکې له نه ورانېږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټکې له نه ورانېږي او متل دی چې ښار وران شي نو لا ښه ښکلی ودان شي کابل به بیا ودان شي نه دا دې له نه ورانېږي اوس به حسن ووینې اوس به غنم رنګ راشي او دا چې زلفې سڼ وخي بوی ترې د لونګ راشي جنګ منم د سپو کار دی بس خو سړی تنګ راشي او ما باندې دې ډز نه کوي ما نه دې په جنګ پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټوله شنغر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یبه نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد یبه نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد ستا د نقابه لوګی زما څادر زنده‌باد زه لکه باز یوازې کارغان لښکر زنده‌باد شربت د نوې ګوړې او رس په د کور زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس په د کور زنده‌باد دا وطن چا ذات که نه یو خبر زنده‌باد
قربانه ما ورکړی او د تش په سر زنده زما خو زړه چې وي که تور مري که غنم رنګه دا جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس جنگ یو عذاب عذاب یو وبا ده امن طبیب مین دوا ده علم طاقت پوهه رڼا ده یا دلته د جنګ ولي وي زړونه دې زنګ ولي وي ژوند دې بدرنګ ولي وي نو دې اوربن شي دلته اسان به ژوند شي دلته زهر به قند شي دلته شنه به دا غرونه هم شي راټول به زړونه هم شي او جوړ به ښارونه یو لخر بوټی به خوشبو کوي دا لونګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس والله هر بوټی به لونګ شي ټوپک په مات توره به زنګ شي دا دوه رنګي به په یو رنګ شي یوی به د مینې طلب چاته به نوي جلب وی به بېډه به ادب ښار ته به زوبې یارې وایو به ښې سندرې خرڅ له به وړو ګورې ماښام به کور له راځو څنګ له به مور له راځو مستنګ ته کور له لټپې به کوو د چترالي ستار په ټنګه جنګه جولی نیسم چې بس دا جنګه جولی نیسم چې بس یټه په تازه کوي ساز ژوندی کوي نور ځان د مینې لیونی کوي دا مړ احساس مو را ژوندی کوي کور وکئ کلی وکئ په مینې ښکلی وکئ ژوند نازولی وکئ ژوند د مستۍ نوم دی د موسیقۍ نوم دی او د آبادۍ نوم دی مینه شکرې شات دي نو دلته ولې قات دي ستاسو څه خیالات دي زه چې کړو جوړ د مناوي ته پالنګه دا جنګ جولی نیسم چې بس